الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد. زما محترمو د مصبارک نن ډیر ضروری او اهم یوسو مسئله دا بیانو. لومبه مسئله دا چې کله یو مقتدی د امام نمخ کې تکبیر تحریمه دا ادا کی نو آیا د مسکیږي او کنه کیږي. اوس یو مقتدی دی هغه د امام نمخ کې نیت اتړو تکبیر تحریمه وی او نیت اتړو چې لا امام نیت نه دی تړلی نو د دغه کس مز نه کیږي ځکه چې د مز کې شریک نه دی، د امام سره شریک نه دی، نو د دې سړي مز دا نه کیږي. بله مسئله دا ده یو کس د امام نه مخکې رکوع لزي یا سجدې لزي، یو کس د امام نه مخکې رکوع لاړو او امام بعد کې لاړو، اوس د دې مقتدی د مز کیږي او کنه کیږي. نو دې سره د مقتدی د مز کیږي، خو کچرته دا امام نه مخکې مقتدی رکوع لاړو او بیا د امام نه مخکې راوچت شو نو دې سره د مز دا ماتیږي، مونځ یې نه کیږي. درېیمه مسله دا ده چې د امام نه مخکې سلام جرباسلو سره د مقتدی مز کیږي او کنه کیږي. نو د امام نه مخکې مقتدی سلام جرباسی کدا سلام د بیماری د وجې نه مخکې جرباسی یا د تسنورا مسئله رالاله او د سلام او جرباسی او د تشهد پورا کړی وي نو د مز کیږي. خو کچره د امام نه مخکې سلام جرباس او د تشهد نوی پورا کړی انو د مز نه کیږي، ځکه په اخیری قاعده کې تشهد دا فرض دی او د فرض پرېښودو نو دې سره د مز دا نه کیږي. دا یو څو مسائل دي او ضروری مسائل دي، دا ټولو مسلمانانو ته ورسوئ او خپل هم زده کوي او خپلو بچو سره دا مسائل دا یاد کوي چې هغې ته هم داسې مسئله راشي چې هغه په دې باندې پوهیږي چې د امام نه مخکې تلل دا څنګه دي او د امام نه مخکې سلام جرباسل دا څنګه دي. نو هر یو کس له پکار دي چې دا مسائل یاد کی او نورو مسلمانانو ته واوروي او هغې په دې باندې پوهه کی. دا یو څو مسائل دي، دا زیات نه زیات خلکو ته ورسوي. جزاکم الله احسن الجزا.